و به همگیتان بخیر. خود دوست عزیز، خدا کنه که جور و ساعت و سلامت باشین. در این بخش برنامه با ما هستین و خدا کنه که از حادثه امروز صبح، انفجار و راکت هایی که صورت گرفت، همگیتان در امان باشین دوست عزیز و خدا کنه که هیچ هموطن ما آسیب ندیده باشه و دشمنان وطن ما رو خداوند نابود بسازه. امروز هم در این بخش برنامه دکتر صاحب با خود داریم، چربی خون که واقعا خیلی جدی هست و بیشتر کدام سنین با این مرض مبتلا میشه و چی کارهایی را باید انجام بدیم تا وقایع شود و ما مبتلا به این ویروس نشیم. دکتر صاحب علاءالدین جوان با ما هستند و بیشتر به ما معلومات خواهند داد. سلام بر شما، صبحتان بخیر و خیلی خوش اومدید. سلام تا او گران و اوریدونکو. زنده و سلامت باشین. دکتر صاحب، میشه در ابتدا بگین چربی خون خودش چگونه یک مرض هست و چطور برای یک انسان مبتلا میشه به این مرض؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دیوینی غړ عموم کې په دې ټولو اشخاصو په وجود کې شتون لري، خو په نارمل ډول هغه د انرژي تولید او د ګڼو مخو دپاره کارول کېږي. دیوینی غړ موږ که چیرې دی په بدن کې زیات سي، ګڼ مرضونه منځته راوړي، چې لکه د زړه مرضونه، عصبي مرضونه، شکر مرضونه، ټول دې زیاتوالي لوجه منځ راځي. اونا باعث میشن کی زیاد شوه؟ نه، دې زیاتوالي د وینې د غوړو د زیاتوالي له وجې همدا مرضونه منځته راځي. دی خپله د وینې غوړ بیا دوه قسمه دي، چې یو ته یې موږ کولیسترول ویلی سو او بل ته یې ترایګلیسراید ویلی سو. بسیار خوب. یعنی همی چربی خون باعث میشه که مرض شکر و اینا به وجود بیاد. در کدام سنین بیشتر میباشن؟ دی خو زیات وقت د هغه اشخاصو کې چې مثلا یوه ښځه مخکې له وخته شنډ سوي وي، په هغو کسانو کې منځته راوړي، او د عمر د زیاتوالی هم پکې رول لري. غټ رول یې د فزیکي فعالیت نشتون او د غذایي رژیم نه مراتولو کې زیات هغه کسان پرې مبتلا کېږي. کدام غذاها باعث میشه که د دې زیات هغه د حیواني غوړي دي، مثلا کوچ دي، وازګې دي، او د هګۍ خوړل، د ځیګر زیات استعمالول، د دغو له وجې دی زیات منځته راځي. یکان جوانا هم هست دکتر صاحب که باعث هستن که همی مرض د وجودشان هست، او چی باعث شده برش؟ ما مخکې درته وویل زیات کسان اوس د دې یو رول دا دسته چې کتابونه زیات وایي چې دوی باید اقلا په ورځ کې یو شخص درای کیلومتره او تر هغو زیات مزل وکړه، په پیاده باندې، په پښو باندې. نو زیات هغه کسان ځوانان دي، موږ تاسې اوس په موټرو کې ګرځي او هغه تمرین نه کوي. نو زیات لامل یې همدا ده چې فزیکي فعالیت یې کموالی له وجې همدا د وینې غوړ زیاتېږي. یعنی حرکات فزیکي هر چقدر پایین باشه بیشتر چیش هست که مبتلا شوه. میشه بگوین که کدام جنس، یعنی خانما یا آقایان بیشتر به این مرض مبتلا میشه؟ زیاد وقت په دې کې ما مخکې وویل چې هغه ښځې مخکې له وخته شنډ سوي وي، دوی زیات پرې مبتلا کېږي. او هغه کسان چې دوی مال فزیکي فعالیت نه کوي او خپل غذایي رژیم نه مراد کوي، هغه کسان زیات دوی ته مصاحب دي چې د وینې په غوړو اخته شي. یعنی رژیم غذایی چطور میتونیم که ما رژیم غذایی داشته باشیم؟ یعنی در یک ماه یا یک هفته ما از می گوشت و جگر اینا استفاده نکنیم که مبتلا به چربی خون میشیم؟ مو کولای سو سی د زیات وخت له حبوباتو، یعنی سلات څخه کار واخو، له حبوباتو څخه کار واخو، او هغه خلک چې زیات پرې مبتلا وي هغه باید د هغه غذایي رژیم چې د اوربشو ډوډۍ مو ورته وایي له هغو زیات استفاده کوي. او دغه مخکې تشریح کړو چې هګۍ دي، د کوچ دي، او ځیګر ده، او غوښې دي، له دغو زیات استفاده کړو. آها، بسیار خوب. و کدام وقت میتونیم که ما از خود بیشتر مواظبت بکنیم، یعنی همو محیط را بر خود سازگار بسازیم؟ یکی خود رژیم غذایی است و ورزش است. دیگه کدام کاری را باید انجام بدیم تا نه ما مبتلا به همچون مرض ها نشیم؟ که چربی خون خیلی خطرناک هم هست، اگر ما مبتلا شیم باعث میشه که شکر و تکلیف اعصاب اینا هم پیش بیاد. دیدی وقایع که ازو درای خبری کنم، پدرو خبرو سر لندم. یو اول باید موږ تاسې هغه خلک چې دې ته مساحه دي، مثلا یو په کور کې دو پلار درلوده، مور یې درلوده، همدا دوی باید ډېر احتیاط وکړي. هغه کسانو چې په کورنۍ کې یا فامیل کې شتون نه درلود، دوی باید زیات دغو رژیم ته او خپل تمرین ته ډېر متوجه واوسي.
بسیار خوب. آیا تداوی هم داره میشه که کاملا صحت یاب شما انسان؟ تداوی یوازې دیده وقایه ده. مثلا هغه خلک چې زیات ورته مسایل دي، د هغو تداوی همدا شی ده چې دوی باید ما مخکې درته وویل چې تمرین زیات کړو. تمرین چې کله دی زیات وکړو، د دوی د وینې غوړ کمیږي، هغه خپل موزري غوړ سي. دا وینې غوړ خپله هم په دوه ډوله و، چې یو موزر و، یو مفید هم پکې دی، چې یو د لوړ غلظت لرونکي دي چې دې ته د وینې د ښه غوړ ویل کېږي، او یو د ټیټ غلظت دي چې هغه خپله بیا په دوه ډوله دي چې دا د موزر غلظت دي. نو موږ تاسې باید اول ټول دغه د وینې د غوړو ګټونکي غوړ دا باید موږ ټیټ کړو، او هغه چې د وینې غوړ فایده مند دي هغه لوړ کړو. دا یې ښه دي حل. آها بسیار خوب. در سنایی که زیر سن هستن مثلا از 18 و پایین، در اونو هم امکان داره؟ بلکل دیکی خاص رول اوبیسیتی یا چاقوالی رول نپکلری، او وزن هم او عمر هم رول نپکلری. پا دیکی هر عمر که یعنی کولای دنگر اشخاص هم پا دی اخته که دایسی، کچنیان هم پا اخته که دایسی. واقعا یک مرض خیلی خطرناک هست و به مو وزن خود بازی نخورن. یعنی اگر وزن هم پایین باشه دوستای عزیز، امکان مبتلا شدن به چربی خون هست. دوا چقدر تاثیرگذار است بالای ازی؟ آیا تداوی دکتری هم میتونه اینو کمک بکنه؟ اوه بالکل. تداوی ورکوی خود تداوی یوازی تداوی نلری. مثلا نور همکاری او سره اونه که مریض سی لدکتر سر همکاری اونه که ایس تداوی نلری. دکتر دوا ورکوی، تداوی کوی، خو شرطونه پکې دي چې غذایي رژیم به کنترولوي او د تمرین به کوي. دا دوه پکې مهم رول دي له دوا سره. چربی خون باعث مرگ انسان هم شده تا به حالا؟ بالکل. چربی خون ما مخکې وویل چې چربی خون دوه ډوله و، یو ته یې کولیسترول وایي، بل ته یې ترایګلیسراید وایي. هغه کولیسترول نامش خطرناک هست. دواړه درته وایم. ترایګلیسراید د دې مرض، ترایګلیسراید زیات وخت د زړه مرضونه منځته راوړي، او د د رګونو د تنګوالي سبب ګرځي. او د کولیسترول چې مو وویل، کولیسترول بیا د شکر مرضونه چې پانکرانس غده ده هغه التهابي کوي او له منځه وړي. د شکر مرضونه منځته راوړي، نیوروپتي چې مو ورته وایي، عصبي مشکلات دي، عصبي مشکلات منځته راوړي. خو موږ کتابونه داسې وایي چې د وینې غوړ د مرضونو مور. آها سپاس از شما دکتر صاحب. واقعا دوست عزیز خیلی موضوع مهم بود و با کلتان همگی عزیزان ما، دوستان ما، کوشش بکنین تمرین داشته باشین و همه غذایتان خیلی متوجه باشین که زیاد از حبوبات و سبزیجات استفاده بکنین. سپاس از شما دکتر صاحب که آمدین، واقعا خیلی موضوع خیلی خوب بود. منان لطاسو اول طول همکاران و آوریدون کن. دوستای عزیز شما هم سپاسگزارم تا این دم مرا همراهی کردین. تا فردا که بازم در خدمت شما عزیزان قرار میگیرم، شما را به لای پاک و بی‌نیاز میسپارم. شاد، موفق، کامیاب، پیروز باشید.